جګړه چې دا د راستاسو پاکستان آرمی سره ده دا جګړه زمين چې دا اغم ایسای سره ده کوم ترامیم چې کیږي دا کوم ترامیم چې کیږي دا دغه فوج نه او دغه ایسای لا قبضه ور کوي پرې ملک باندې منظور پښتین راغلي دي دا وګوره دا یو ډیره غټه مطالبه صرف د دې پښتنو دلته نه دي په ایمان نه تویم دا مطالبه د کشمیر د خلکو هم دي د دې فوج لا کې چې دی په دې ملک کې یو مارشل لا چې قانوني طور مارشل لا پتا سورا ولی دی وخت کې غیر قانوني مارشل لا ده دې له پس په پتا سو باندې قانوني مارشل تبا بسم الله الرحمن الرحیم یا کنابود و یا کنستاین زه خو اول تاسو ټول مرګرو ډیره شکریا ادا کوم او تاسو ته جذبې ته سلام پېښ کوم څنګه چې دلته افتخار به وي او څنګه چې عارف خان وي چې کوم پرچې په موږ پرې ورکر باندې شوې دي چې کوم ظلم زیاتې زمينږ د ورکر سره شوې دي هغې باوجود هم دا خلک دي دونه غټ تعداد کې بار روزي او دونه همت سره کار اخلي نو زه تاسو ټولو ملګرو ته سلام پېښ کوم ملګرو خبره وکړه چیرې لیډرشپ اعتراض په لیډرشپ باندې راځي پرچا باندې راځي او موږ به سینه غټه ساتو من به سینه غټه ساتو من بار یو اعتراض د خلکو چې کوم په موږ باندې راغه په کلو سینې باندې اخلو او موږ به کوشش کوو چې موږ کې څه کمزوری دی هغه تاسو دغه نشاندهي وکړئ موږ هغه کمزوری خپلې کمې کړو ختمې کړو خو زه تاسو ته یو خبره کوم دا هفته لس ورځې مخکې چې کوم په پنډی باندې ډی چوک ته موږ تاسو ټول ملګري تلو تاسو وکتل چې تاسو سره هلته څنګه قسم ظلم زیاتې وشو زه به یو خبره کوم چې شلتالو ته به شلتالو وایو شفتالو به نه کوو دا جګړه چې دا ستاسو پاکستان آرمی سره ده دا جګړه زمين چې دا اغم ایسای سره ده صفا خبرې به کوو شکور خان نه د زرداری سیاسیت شته دا چې څه کېږي موږ سره دا د فوج او د ایسای د وجې کېږي په دې ملک باندې دا کوم ترامیم چې کېږي دا کوم ترامیم چې کېږي دا دغه فوج نه او دغه ایسای لا قبضه ور کوي پرې ملک باندې عزیز خان په ډېرې تیزۍ کې یو خبره وکړه چې زمونږ د قوم په وسایلو باندې لګیا دي قبضه کېږي چې کوم په دې زړه چې موږ ورته فاټا وایو یا ټرایبل ایریا ورته وایو یا چې علاقه غیر به م ورته وي چې نن ورته موږ مرج ایریا وایو په دغه کې چې کوم معدنیات دي په هغې باندې لګیا دي قبضه کېږي دغه ځای له تیل روزي کرکو کې تیل روزي یورینیم روزی خو خبر کم نفرید او کم قسم دغه مادنیات روزی خو دغه خلکو ته څه فائدہ نه رسی ټوله فائدہ رسی فوج ته تاسو سره زه دا ما خبره کوله چې هفته لس ورځې مخکې چې کوم موږ هلته تلو زمونږ د پاکستان حکومت سره جګړه نه وه زمونږ یو ایټمي حکومت سره مقابله وه موږ یو ایټمي حکومت له شکست ورکړې ځکه نه تناویم دا مرګري ډېر په پاغې کې و هلته زه پکې دا کسان ویلم چې د هلیکاپټر نه به موږ باندې انسو ګیس راویشته او څه بل شانتې انسو ګیس چې د هغې هغه اثر ډېر لرې پورې و زه دې ادارو ته ویم زه یې فوج ته ویم زه حکومت سره اړو تعلق نه ساتم ځکه هغوی اړو سیاسیت نشته زه ورته ویم ته خدای ته وګوره او رسول ته وګوره دې ملک باندې رحم وکړئ تاسو دا ملک ته لاسه وځي دا بل ورځ کې را منظور پښتین راغلی دی دا وګوره دا یو ډیره غټه خبره ده چې زه ستاسو د صوبایي حکومت په دې خپل علاقه کې په دې خپلې صوبه کې د خونریزۍ له چرې نو تاسو بچ کړئ دا قوم یې بچ کړو زه راته قسم په دې خبره خورم که زمونږ صوبایي حکومت پکې مداخلت نه وکړي په دې کې دا څلور کسان چې شهیدان شوي دا به کېدی شي 450 کسان به دا د شپې شپې ټول زمين د سپیکر صاحب په پاغه کې دا حکم ستاین حکم د وزیر اعلی صاحب په حکم د اپوزیشن د لیډرانو په حکم چې کوم دل تمین سر په صوبې کې اسمبلی کې هغه هم پکې ستړي کړی دي او الحمدلله موږ دغه چې دی دا مشکل وخت چې دغه موږ په خیر سره پاس کړو دا غوی مطالبه ته وګوره او دا مطالبه صرف د دې پښتنو دلته نه دي په ایمان نه تویم دا مطالبه د کشمیر د خلکو هم دي د دې فوج لا هغوی هم تنګ دي
دک شانتر استاسو دا گلگت خلق تنگ دی التن دا دی فوج خلاف دا پاکستان خلاف نشتا دڑکی سمین دا غصویو تا نفرت دا فوج خلاف نفرت دی بلوچستان خو استاسو للاس او تره 10% بلوچستان که استاسو دا حکومت رای داری نشتا نو دا تاسو سکه بے لگونتے که ہوشو که دی قوم واندی رحمو کم دا دی قوم خلقی تاسو او زرط دا ایمانن ویم چه پا دی فوج که 70% فوج چه دی اگر دا دیشیز خلاف دی خدا هم یو غط خبر آنا چه زمین دا فوج یو دیسپلن فوج دی گنی دا با یو بل خون ریزی و پا دی ملکی نو زد تاسو مرگورو تا داویم چه تک شو زمین لبا کمزوریم کیگی مین لبا غلطیم کیگی خو مین بخپل حمد پا نبیلو زمین چه کمی کمزوری تاسو مین تا خواهی مین با انشاءاللہ تعالی آقا کمزوری لرکو خو تاسو من دا وعده کوه او زد تاسو برای میڈیا پا وساطت تو سرا دی پورا پاکستان تا را خبر اکوم پورا پاکستانی قوم تا را خبر اکوم چه غد ار پاٹے لئی چه مهربانیو که لگ گونتی که خپل لگ گونتی که را خپل زین کلاو که چه دا ترمیم چه ده اقا اون دستاسو خلاف ته دستاسو حقوق بوالی کیگی کسڑی اوچد کی تپوس پی نشکولی عدالت پی نشت لی دا اقا ار قسم دا اقا چه ده اقا حقوق چه ده اقا با ختم شی داسه یو عجیبه گونته که ماحول جوړ کرده ده چه پا ده ملک که اس یو قانون او زمین بد قسمته ده چه عدالت مغوی پا رغوان ده فائزی صاحب قانون پاس که چه 63 ای ده که بی ده آغه وان ده چه را داغه اڑو ضرورت نیشتا مطلب داده که تو پا اسمبلی که زما پا شانت ممبر آغشتی شه آغا زان خرسی خپل ایمان خرسی دخپل ده مرگر شکم بولا او توار کرده پا کمی نظری وان ده آغا نظری خرسی نو آغت اجازت پلندو خبرو که چه آغا ده لوٹش نو آغت اجازت داده کم زه داره کم زه قانون دیش پا دی ملک را لاغو کیگی لگیا دی مرگرو من لاسونم پلکو ناریم وخو دغبم کو او دا زمین پیغام تاسو تر او رسید خود ار یو سڑی چی دی دا خامخا تعلقی پا پنجاب کی بیمی پر خپل چم گاون کی دا خبر و تو رسوی خود دی تو گوره چیر دا آینی ترمیم چکیگی دا زمین دا حقوق و خلاف تی زمین حق چکا بنیادی حق چکم آئین من لرا کڑی اگر آلوالی کیگی پا دی ملک کی چی دی پا دی ملک کی یو مارشل لا چې قانوني طور مارشل لا پتا سراولي دی وخت کې غیر قانوني مارشل لا دا د لپس په پتا سو باندې قانوني مارشل لا ولګي په من ټول باندې ولګي من مم ته خلاص نه خو تاسو هم ته خلاص نه عمر ګور دغه خبرې وي د دې لپاره من راځه مشو یو چې یو دا مشران چې کم په جیلونو کې دي هغه رستا سره پر قرباني ورکې دلته مرګري چا خبرو کړه ما اوس خیال نه دی چې عمران خان چې دی ا د خپل بچو لپاره نه لګیا ا د خپل خويندو خپل میندو لپاره نه لګیا که د خپل بچو لپاره کو نو پاول نه میاش کې چې د تویل چر دا ټیکټ واخله او دا دغه واخله زل لندن ته خپل بچو لدا التبا خپل جون په آرام تیر کې هغه وته زه نه زم دلته ټول خلکو دی ټول لیډرانو دی اپوزیشن والا دی زرداری او دی نواز شریف او دی خلکو بداوی چې دا سړی په جیل کې دوه ورځې نشي تیرولې دا دی یو نیم کال تقریبا چې وشو له ټس له مسې نه کو او زه دا وایم چې د هغه هغه قرباني چې دا اصل قرباني هغه ورکړه ما او تاسو هغه قرباني لا نه را ورکړه عمران خان موږ به هغې موږ به هغې قربانۍ ته ان شاء الله ځان نیسو نو بیا به انشاءالله من کامیابی گو زما به دا خواستی دا پاٹه مشران لچه کم مشران فیصله کئی دا احتجاج کئی